د نیوز پریچنل دونکو سلام ستوري مې شي په موکړه تازه لاند مهم خبرونو ته پاکستان سره د سوداګریزو کاروانونو پر آزاد تاګرته وګړه شوه پاکستان وای افغانستان سره د سوداګریزو کاروانونو پر آزاد تاګرته وګړه کړد اګستانه راسنوی د عمران خان د سوداګریزو چارو د صلاحکار رازق داود لاخو لی کلی چې پاکستان او افغان لوري سره د سوداګریزو کروانونو پر آزاد تګراته موقته حکومت کړی ده د د خبراله دی ب پاکستاني سوداګریز کروانونه په آزاد توګه د افغانستان لاره تګراته کولای شي او د غرض به د افغانستان سوداګریز کروانونه په پاکستان ته لاي او رات لای شي ها غوای چې د دوړو لورو مټر چلوونکو باید حکومتونو رسمي جوازونه په پا پاکستان کې د کوټه یو پیخبر کنسګریو په افغانستان کې بیا کابل کې لسفارات او کندهار کې د پاکستان له کنسګری جوازه خسته لاسي پاکستانی لوري د یو مهمه لستر وړنه بللې ده خو افغان لوري په ډېر څونه دی ویلې او د پاکستان ولسمشر لې وزن مارګي بریډ ورو غوټلې د پاکستان ولسمشر لې وزن مارګي بریډ د بچواید د راپرونل مخې په بلوچستان کې باغسې مکه زنمرګه بریټ شوی چې څوشې بې وډان دي د پاکستان ولسمشره ریفالوي پرېټر شوی ده رسنیوي د سحکارې چې د بریټ مخولسمشره لوي به خدا خبره پرسمیتو ګټې تشوي نادای په دې پیخه کې پنځه پاکستانی نظميان وجل شي او دర్శکاس نور ټاپياندي د پیپو ونې کې د نننادت به هم ځن مرګې بریده چې په پا پاکستان کې تر سره کیږي بل خو پاکستاني حکومت به وایي چې دوی د ترګرو د ځپل په مخه پراخه عملیات پیل کړی دي او جربه د پیښو عملي د قانون منغولو ته وسپاري لیدونکو ملته موننه خا دو سه